بالا بیخی سخت بازدیر درون کار و بیخی سخت و کار بس مجبوریت تا چی کار اونو کنو پلارم بیکاره با طول لکان دی باندی مونگم دلو غاری چی مونگم ستیرون کتا دوا کان چی پلارم پا کار شی مونگا بخپل در سنه اوه یو چی خوشاله و سو پلار بوم دا کردون نخلاشی مونگا بدل تا کار نکو مونگ بخپل مندرسی اوه یو زما امیدونه به له منځه ولاړ شي کوم کوششونه چې ما کړي وه هغه به له منځه ولاړ شي او د وړکتون څخه او تر پنځم سنبه پورې چې ما خواړه کشلي وه انجینر صاحب کورنۍ وضعیت مې دغسې ده هغه ماشومه وګوره چې زنګو نه لري که ته وایم چې درې ورځې مخکې دې زنګو یې ما خرڅه کړې ده ماشومانو ته مې اوړه پراوړي دي همدا اوس د اوړو ځای ته لیدلی شي آخر اړ یم چې د خپل اولادونه هم خرڅ کړم د ژوندي ساتل دپاره چې ژوندي پاتې شو مالنجان هدي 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 ه